د لغمان ولایت مقام د رسنیو وړیکو دفتر په نوښت د ولسی جرګې ټاکنو د ښه او مثبت خبري پوښښ لپاره له ژورنالیستانو سره ګډه د همغږۍ ناسته ترسره شوه. په دغه ناسته کې د ولایت مقام د رسنیو او اړیکو مسؤول اسدالله دولتي، د بشري سرچینو رئیس سرحدي ځواک، د اطلاعات او کلتور رئیس فیضان الله پټان، د ټاکنو خپلواک کمیسیون استازي ډاکټر عبدالله فضلي او د بیلابیلو رسنیو استازو ګډون کړی و. د همغږۍ په دغه ناسته کې د اطلاعات او کلتور رئیس وویل چې د لغمان میشتو رسنیو له استازو سره یې ناستې کړي تر څو د ټاکنو پروسه په ښه او مثبت ډول تر خبري پوښښ لاندې راولي. د بشري سرچینو رئیس سرحدي ځواک هم د خپلو خبرو پر مهال د ټاکنو په ورځ خبریالانو ته د ځانګړو هویت کارتونو د ورکړې یادونه وکړه چې د ټاکنو کمیسیون د استازي له لورې په دغه برخه کې د ژر اقداماتو ډاډ ورکړل شو. ورپسې د ولایت مقام د رسنیو وړیکو مسؤول اسدالله دولتزي له راغلو ژورنالیستانو څخه د مننې تر څنګ له دوی هیله وکړه چې د ولسی جرګې په ټاکنو کې د خپل اسلامي او ملي مسؤلیت له مخې ولسونه تشویق کړي تر څو د ټاکنو مرکزونو ته ولاړ او د خپلې خوښې نومان ته رایې ورکړي. نوموړي وویل چې ولایت مقام د ټاکنو لپاره په ټوله کې هر اړخیز چمتووالی نیولی او تمه ده چې دغه ملي پروسه په ښه ډول ترسره شي. د یادونې وړ ده چې د همغږۍ دغې ناستې ته راغلو ژورنالیستانو په یو خوله ژمنه وکړه چې د ټاکنو په ورځ به د لغمان ولایت د ښه نوم ساتلو او د دغې ملي پروسې د ښه تطبیق لپاره به رغوونکي او مثبت خبرونه ولري.